پیغمبر علیه السلام فرمایي وای د عرفات په ورځ باندې روزه نیول، پیغمبر علیه السلام فرمایي زه د الله په دربار کې دا امید لرم چې الله رب العزت به د یوه کال دا تیر سوی او یو کال را روان د دې دواړو کلو ګناه به الله رب العزت ورمعاف کړي. یعنی را روانه جمعه چې کومه ده دا د عرفات ورځ ده چې خصوص زموږ پر تاریخ دی در موږ مخ ته دی کعبه شریف والا یا سعودي والا در موږ مخ ته دی ورځ خو پروا نه لري دې خبرو سره بیا کار مه لري، جنجال مه جوړوئ، ګروپ مه جوړوئ، اختلاف مه جوړوئ. لکه فواد چودري اوس وختي دعوا وکړه ویلې ول اختر چې دی هغه پر 31 تاریخ صحیح سلو میاس نه راوختله هغه په پلځای چې کوم دی هغه غریب لا د هفته پر ورځ اختر کوي. نو چون کې چې میاس نه راوختله د دعوا شروع کړله ولته دا میاس ته وګوره دا د یوې ورځې ده اوس صرف د خپل شرمندګۍ دپاره د ټول امت عقیده مور خرابوي، فکر مور خرابوي او اختر مور خرابوي صرف د خپل بدنامۍ. ولې دعوه کوي؟ ګوره علما دعوه نه لري، هغه وایي انشاءالله امکان یې سته چې په دا ورځ میاس راوخیږي، دی راولاړ سو امکان یې هم نه دی ویلی ول اختر چې دی هغه پر 31 تاریخ باندې دی نو هغه پر 31 نه سو هغه پر 1 سلو بس اوس یې نارې شروع کړي دي کله علماو ته خوله ور واچي کله رویت هلال والا ته خوله ور واچي. یعنی د خپلې بدنامۍ د ختمېدو دپاره ټوله پاکستان یعنی د پاکستان چې کوم مسلمانان دي هغو ته یعنی فکر و تشویش چې دی هغه ور پیدا کړی دي صحیح سلو فکر او تشویش. نو معنا دا د ما خبره دا ته کوله را روانه جمعه که یو سړی روزه ونیسي پیغمبر علیه السلام فرمایي زه الله ته دومره امید لرم یو کال تیر سوی صحیح سلو او یو کال را روان الله رب العزت به د تیر سوي کال ګناوي هم ورمعاف کړي او د را روان کال ګناوي به هم الله رب العزت ورمعاف کړي. ها یوه خبره دا سته علما فرمایي چې په عرفات کې کوم حجان دي د هغو دپاره روزه نیول نه دي پکار. ولې نه دي پکار؟ فرمایي چې هلته ستړې ورځ ده انسان ستړی ستومان هلته د مینا خبرې دي دلته د مزدلفې خبرې دلته شپه پر لارې ډېر مطلب تکلیفونه چې دي هغه سته نو دی د حج ته ستومانه کېږي ستړی کېږي په کار نه ده چې دی روزه ونیسي. ها یو سړي روزه ونیوله بلکل هېڅ یوه ذره شک نشته. یو صحابي فرمایي د عرفات ورځ وه زموږ دا فکر و چې د پیغمبر علیه السلام روزه ده نو بیا پیغمبر علیه السلام ته یوې زنانې شیدې پیش کړې ول یا رسول الله دا شیدې وچ پیغمبر علیه السلام پر خپله وښه ناست و دا یو ګیلاس شیدې وخوړلې نو صحابه وایي او زموږ خو فکر دا و چې د پیغمبر علیه السلام روزه ده هغه یې روزه نه وه صحیح سلو. یعنی معنا دا ده که د عرفات پر ورځ چا روزه ونیوله ډېر لوی اجر یې دی خو د حج دپاره علما فرمایي مناسبه نه ده ستړی به دي کې ته په نور ډېر غټ کار باندې اخته یې نو د هغه کار تکمیل ته ورسوه سر ته ورسوه پای ته ورسوه دلته ځان چې دی هغه ستړی کوه مه ځان ستومانه کوه مه. ها ما او تا چې کله پر کور باندې یو ډېره ښه خبره ده یو سړی روزه ونیسي ډېره زبردسته خبره ده. اوس دا که نن چا روزه نیولې د الله رسول فرمایي د یوه کال د روزو ثواب دی سبا بیا روزه ونیسي د یوه کال د روزو ثواب دی او بیا چې کله د عرفات د ورځې روزه ونیسي پیغمبر علیه السلام فرمایي دا بیا دومره ثواب دی تیر سوی را روان کال د دواړو الله رب العزت ستا ګناوې چې دی هغه در معافوي.